درمنه د کیم مشوم چې مو سره په د سایت شوینی عمومان ودا ایتو سه په سوشل میډیا باندې لیدلای چې کله دای لګیای په بانی شه مطلب یاده سه مشوم بچی ته ګلون ور کوي یا جوز ډبای ور کوي یا بل طرف ته می جوړی پولیس ډیپارټمنټ چې کیم می جوړی نه په میره ویلوړ وی اګه شدای جوسینا یا نره د شیت شه گیفتینا تقسیمای لګیاوی بل طرف ته کمیز دای وګوري نو دای دی یو فورس چې کیم وردی دو په اشه دای لګیای وو ویڈیو وا جوړی ډیره بهترینه ویڈیو وی جوړای د سره وه فرست اف ال د انټروډکشن اګه نه بعد وه د سره په خبره کوي چې د کیم سټپ ته خو صدا په سوشل میډیا باندې په مختلف پلیټ فارم باندې میج اته ویڈیو ګونه ګوري نو د حواله سره وه انټروډکشن ول خو ځان ور میزبان به تاسو ډیره شکریا ادا کوم چې تاسو مو ته د مرا ټایم روک او کتین کې ډیره شکریا ادا کوم چې تو برداشت کوي جی جی سه وای دا کیم سټپ ته ټول میجه اکثر ویني چې تبل لګیا او بزور شه پولیس ډیپارټمنټ چې کیمه هلکار ویلوړ وی اګه تا جوز د بی ور کوي یان ردا سس مودا زړتا ویل دي کیرش چاتا ویل دي کلی وطن شه چاتا ویل دي ک خپل مخ لګیا نه دا خپل زړتا ویل زګه چې دی چې کیم دي کنه دا مشته سه حفاظت ته پر لګیا وی دا میر بروم هر سدی برداشت کوي به دمر خو مش باندې کیږي چې میجه دمر مدد کوي بشک وو احساس په دنیا ش ډیر غټ شایتا کتین کې مش کو ګور کنا د هر انسان احساس په چار د ګورا د زنا زنا سړی ته لپاک د شای ور کړای چې د سره د بل بندا احساس دی په میروي لوري بد تک د جوز ربای تو ور کې تس په غریب نشه خو دیک ډیر غټه حوصله او سره جوړ شي چې ګور د مو سره د خپل علاقې وطن خال چې کیندي امو سپورټ کای اندر میزبان بای د سې دوکانه چې ټریفیک پولیس ول چې کیندي دغه سې پولیس اهلکار چې کیندي مشومون چې دی دا احساس یو د شای د کنه د چې انسان شوی کنه بس بیا دی هر صدا نو ټریفیک ول خو پولیس ول چې کیندي دا زه چې کله د سې دی کونته سي اسه به دی باندې مو نظر پر وته لیدل مې چې دی په دا سخت مېره باندې ویلوړ وی هلان کې د غمش د پر د مغړ رز دی او غستای مشته سه حفاظت ته پوره به مو ول چې زه چې یار دی ته جوز د بای د سه سوق به داس غټه خبره خوند خو لکه خوند کی کنه ریسپیکټ خوند کی ریسپیکټ خوند جی حقیقت ته چې کیم بنده شه ریسپیکټ وی کده خو خدا ډېر وړای یا خو په مشرش د ایغ احترام ډېر یو د ریسپیکټ یو داسې واحد شایده چې دا تکلا بل ته ورکې به اټومیټکلی تو ته واپس ار درې می شا او سوشل میډیا د نیوت د سرنګ ټیپر وای خپل مخه که چا ته وویل که حادثتي تور بند سوشل میډیا ته خو داسې راغل چې لکه خپل سټډي الحمدلله کوم سیکنډ ایئر مې دا چې به کیم مو ته فری ټایم ملو شي سټډي ټایم شنه چې کیم مو ته فری ټایم دی ایک ټایم چې زه ټیک ټاک لکه یوز کوم او فرسٹ ځل چې ته زو ترتلن به لکه سټډي نه فری به مې ټیک ټاک کتل به مو ول چې سکونډه دنیا چې ټیک ټاک یوز کوي زه چې یوز کوم دا سه ګنا خونده بس بیا زه به فرسٹ ویډیو چې کیم وا هغه وایرل شو نو بس هغه شل لګیا شو نو زه لکه کنټینټ تاسو سوت چې الیا سه کو خندم الیا بل دسه چا مدد پښو آیا نه را دسه کنټینټ جی دسه کنټینټ دنه چونو کنه چې کیر شې سه خوایند سره نو ستوي اس یک ټایم شمو ویډیو رسې دسه غلط الفاظ پښې ویلې شوې الحمدلله دسه سه پر مو یو ویډیو اند اپلوډ ګوري غون فیملی له سره خل ګوري بچو نه ګوري مشرون نه ګوري صحیح قدرمن دا ډیر غټه خبره ده چې تو کا ویډیو وی کا الفاظ دین سب د موبایل یو د شاید چې د تو اواز ار کیر ته ورسای مې چې تو په ویډیو شه د سه عادت یا د سه حرکت یا د سه الفاظ نه چې کسونی بچو نه سره کتای نشي دا زده ټوله ملګری ته مو دا خوستا چې کا په میډیا لاین شه دا یا په ټیک ټاک شه دا یا په فیسبوک شه دا یا ویلاګ جوړای یا ټوکه مسخره کوي چې تر شای کوي اني ون ټوله ورنه ته یو سوال اکاو خپل ازدا سولو تا کوم چې مطلب داسې ویډیو کا داسې سرنګ خبره وکړه چې څه ویډیو جوړاوم چې مو د ویډیو نه یا په کرشه بچیو نه یا په فیملی نه ډیسټرب کېږي نه یا یو سړی موبایل ګوري خو د تو ویډیو د دمر رسنی چې مطلب دی نه ډیسټرب وي دا خبره وکړه سه په چا مو من مشتو ویني د فرنٹیر کور یا د ایف سی په وردیش دی ویني نو داغه ویډیو د ایف سی په وردیش ته کی ما جوړوي دغه د حکومت نه سه پرولو خوست دا کا خپل مخه جوړوي کا دی سه سپورټ شته در سره انور بھائی لکھا پہلا سٹارٹ شوق پہلے لگی ہوں ڈیرے ویڈیوز میں جوڑے کھڑ لے شوق میں تو اسرا دیکھے سر ازمین چھ بس دخ پیل تا چلوٹ شوں شوق ماں تو اسرا خپل نو لگیا ہوں خو الحمدللہ سے پر میں ویڈیوز پر جوڑے کھڑے خو بے بیا کین سائٹ نلش کی سپروز نوی چھ فی الحال تلش کی دا پوتے کا حالات سر ٹک ندی ملکل ایک نبت کے جتے بیا سٹارٹ شاں صحیح لکه په وردیش په موقع باندې سه میندا ته ویډیو جوړوي جی جی یو شم اوسې تویل نه چې په یو فورس په وردیشه تو ویډیو جوړوي دا یو وایلیشن ده
جیوره نه بالکل وایلیشن د چي یو ډپارټمنټ شته وینا وایغه شي ویډیوز جوړو نو بس مویا ټایم شلش کی سوچ نه وکړه بس بیا مې به ول چي بس داسې بیا ان شاء الله نه کیږي نو مړه بل طرف ته کو ګوره د غفور سه مشتو سه خپل د سپرا بای نه دا جی بالکل صحیح سه بای خبره وته سر ودلې سشي سره شوق ته د مستقبل د سوچ کړه مستقبل دغه بس زمي چې آرمی ته چلوړ شم ایزي کمیشن دا شوق مې ده بس او یو مېر پرچر سره وی بس دا دوا نو خواهش دي چې دا وی صحیح دا او حقیقت ته چار بنده چې کوم خواهش وی هغه د مېر پر وی او تاسو بنیادی په بانی شي کوم زوی سره تعلق تا انور بھائی بنو شي مش د بنو ول میل سایت شي لکه ایریادو ایزو شي کړی نه دي صحیح پاش دې تاسو ایریادو ٹھیک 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 او دا کیم چ سوشل میڈیا میدان دا یا ٹک ٹاک تے استعمال ہے دگنا س ارننگ س پیسے ترسی جی الحمدللہ ارننگ کولا گیا دا ز اکیڈمی میں جوائن کری دی ٹیوشن نہ کوں کالج چ کیم فیس نہ دی دا ز خپل لا کیوں اینا بعد کیر ذمہ وری دی یا مخپل او خستی دی زکہ چ ابو کولا گیا و سر سخو بس ابو تے اسمو ول چ استن ر دا بز کوں صحیح سیم رس تقریبا میزبان بھائی تقریبا دے 70 نو سا لا کر سر ارننگ کوں فرمانت جی جی فرمانت د سیم وخت نه تو ټیک ټاک سٹارټ کړه انور بھائی مو لکه 1 ملین ته فالوور ریچ کول دي کنه نو بس فالوور خو دغه تقریبا 7-10 دین شه ویری شي نو فالوور چې کله مو 1 ملین شي لکه 6 مہینه شوی مو په ټیک ټاک باندې 6 مہینه وشي ټیک ټاک استعمال اول شه هم شته په مشاشه دغه اپل شه کی بدنام ده او خلک یې چې ټیک ټاک او ټیک ټاک عموما کمې شو کوي کنه ډیر خلک دایو دی چې بعد شایدا دسه چې میجو کوي دا په تو باندې ډیپند کوي چې تی سرنګ یوز کوي دسه مولانا طارق جمیل سبو ګور سم راغټه هستی دو اغه ټیک ټاک یوز کوي مولانا بهر علی سیب چکیم دا اغه ټیک ټاک چکیم دا اغه یوز کوي لکه ویډیوز میډیوز شینه پر پوسټ کوي اغه یوز کوي او عمران خان صاحب جی بالکل جی پولیټکس ول چې سم راغټ غټ پولیټیشن دی اغه ټیک ټاک یوز کوي لګی دی او دسه دو چې لکه ټیک ټاک دسه شینده چې به ته سټڈی وغیرہ د هر سو ته پوتې نه آیا سټڈی په خپل ځای ټیک ټاک په خپل ځای چې کوم ته فری ټایم ملوي شي اے ټایم شي بالکل ته ټیک ټاک تر څو سټڈی شینه مو ته پوتې کوا دا د چې کوم خبره وکړه د حقیقت تا یو اپ بعد نه شي کېدای هغه شي چې کوم خلک استعمال کوي ان کې وی پیغه بندې البته سړی ابزرویشن شدای شي پیغه بندې اعتراضات شدای شي مش کوي طرف ته وګوري فیسبوک ایو دنیو دور سره انستګرام شو ټویټر شو دا هر شي چې کوم دی په داسې شو خلک اشته او بد خلک اشته سرهغه د خبره وکړه چې مولانا طارق جمیل صاحب د غړ غټ علماء کرام په ټیک ټاک دنیو شه موجود دي او سره کا پولیټکس وګوره دا ټول په ششته خو دا په سړی په استعمال پروي بل طرف ته دا خبره کوله چې عموماً چې سیک ډېر مشاهیر شي بیخ تلش کی لایف ته راول ګرون شي زندگی ته راول ګرون شي د بندې مثال مزور شي یار سړی پیژنې کلی وطن شي پیژنې نو تاسو مې خو اوس خو تیالش کی ډېر جی بالکل ز لکه پریټی سایت شي د کوم د میج خپل بس به چې یو ز لز سب مل د کوم ته لوټ شو استاجړو خو بدول نه شي انکار تو کو خو کسون رسی تقریبا ز اوریز شه دا 70-960 سا کسون موتور شي ویډیو سه به ویډیو چاړو به دا وای نه شي بوتین شي بالکل پرابلم خو بیونه خو استا ته خو د سه ویل نه شي چاړو خو نه شي بدوي چاړو نه بدای یی کني توسته ویډیو جوړ اول خوان نه درکای نه ویډیو خوان کوي خو لکه لشکي د کون ټایم شي بده دا انور بای چې هر شي د خپل ټایم د کون ټایم شي اونلی د کون سټډي ټایم شي سټډي دا کتین کې تاسو رنګ پتا لګی چې ست ټیک ټاک ټایم نه است د کون ټایم دا خو اتوار ورځ سي چې اتوار ورځ زفري او اتوار ورځ مو چټي وي بلیا جیل پارک شولیا ټاون شه به اتوار پر ورځ دین الحمدلله ډیر خلک په ویډیو جوړی کی اتوار ورځ لکه فری ویار ټایم شه بس به ویډیو ویډیو وي صحیح صحیح او کانټیکټ نمبر ده کانټیکټ نمبر اخو مې کا شو کو به خو تا غول نه پښه کانټیکټ نمبر کانټیکټ نمبر شو کو پښه شو کو کنه کانټیکټ نمبر دا په شل لگا هون دا ځان سره کټ کول نشتا کانټیکټ خو نور بيځه سده شي بيتا یا د سیم نه دو خوستا یا مې سیم نه دو خوستا یا وړي کای صحیح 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 انور بھائی زه خپل چونکه ډیرو شهر دل اسلام آباد پېښور کوهټ ایت سیکټر جې سم عادي خو بونو غندې زوی مو سه پرنولې د ماشالله د ام رکشل ولا یوزې شان نشته دا او بل غټه خبره ده چې بونو خلک چې کیم دا ډیر مهمن نوازه چې کیم دی او ریسپیکټیبل کسونه دي ډیر زبردست خلک ته بونو
صحیح صحیح مننا مننا قدر منه دا حقیقت ته مشتو سه وطن یا د مشتو سه خورا ایو غوشي خبره دو چې غیب نه یو بد امنی روغلی دو په د وطن باندې چار سړی زون ته په پکر دا او د معاشره ته پکر دا چې د اصل لاګیا دی اوس کې چې کانی نه د سیف بای چې کیما خبره وګړه مشتو سه د وطن رواج روایت یا د مشتو سه د کلی وطن چې کیمی سوپ کې توپ د اډر زبردست ایو بل احترام قدر دشتا د لپ وطن باندې خو بد قسمتی سره یو داسې د بد امنی لهر په د وطن باندې روغله دا چې ار دریم سړی دغزو ته په سوچ دا چې دا کیمه نه روغله دا او چارو اوسته دا وسیک کوي داسې نو الله پاک ته د امن گهواره وګرځي الله پاک ته مشته په وطن باندې امن روولی نه را ان شاء الله باندې یو تاریخي زوی دا زبردست زوی دا مهمان نوازی په لحاظ سره کو ګورې کده عوامه په لحاظ سره اخري شي دا میسج ورکو کتن کې د چې کیمه چې دوه نه زغ په لایف یو داسې ملنګي اجزي ټایپ لایف ته روان کنه زنه خلک داسې وی چې دی درې سالر فالو لیندې کې بس به دی روان جو بزور شه ډډ ډډ قدم کوي قدم هر څه چینج کو نا بات شوی چې کیمه تو کنه هغه په اجزي شه نو سیمره چې سړی اجزي کوي کنه دا کامیاب ده ان شاء الله کامیاب وي او بل خبر ده چې پیرنټس یې ځکه کیم دا هغه چیرې دا دینه پوهه کوي چې بالکل مست هغه هغه نه بعد کا مسافر دی کا خپل وطن دی چې سکه دا ویډیو ګوري الله پاک ته خوشاله ستي الله پاک ته خپل زیته بیا راسي السلام علیکم نو دا ډیره د چې په کیم لاین شا کا سو په دشه اجزي سادګي وي الله پاک هغه سړی کامیابای مشتوس نه اجازه ګوري په لوی لوی اعلان سپره